به دوره جامع مکالمه زبان پشتو خوش آمدید. در این ویدیو یک مکالمه حرفه‌ای را با هم می‌آموزیم. السلام علیکم، څنګه ګرانو زده کوونکو او قدرمنو لیدونکو. زه خوایم اویل لرم چې تاسو هم ښه یاست. من علی هستم و در اینجا زبان شیرین پشتو را براتان یاد می‌دم. در این درس می‌آموزیم که چگونه در مکتب همراه همصنفی‌های خود به صورت کاملا حرفه‌ای پشتو گپ بزنیم. لطفاً تا انتهای ویدیو همراه ما باشین که با هم یک مکالمه حرفه‌ای را قرار است بیاموزیم. اما پیش از این که ویدیو را آغاز کنیم لطفاً برای حمایت از ما ویدیو را لایک کنید. مونگ چرتیو، مونگ چرتیو و یا مونج چرتیو. ما کجا هستیم؟ مونگ همان موج هست، اما مونگ به لهجه پشاوری است و موج به لهجه قنداری. چرتا کجا یو هستیم. موگ پخونزی کیو، موگ پخونزی کیو و یا موج پشونزی کیو. ما در مکتب هستیم. موگ و یا موج به معنای ما، پا به معنای در، خونزی و یا شونزی مکتب، یو هستیم. دقت کنید یو فعلی است که نظر به موگ آمده. به فارسی هم ما میگیم ما هستیم. موگ به معنای ما هست و یو به معنای هستیم. موگ درسو نلرو، موگ درسو نلرو. ما درس داریم. موگ و یا موج به معنای ما، درسونه درس ها لرو داریم. دا د ټولګي زده کوونکي دي. دا د ټولګي زده کوونکي دي. اینها شاگردان صنف هستند. د ټولګي صنف، زده کوونکي شاگردان، دی هستند. د ټولګي زده کوونکي شاگردان صنف. هغه خیزه خونکی ده، هغه خیزه خونکی ده و یا هغه شیزه شونکی ده. آن خانم معلم است. هغه به معنای آن، خیزه و یا شیزه خانم زن، خونکی معلم ده است. در اینجا خونکی و یا شونکی همراه با اوگده یا آمده. اوگده یا یایی هست که دو نقطه زیر در زیر هم داره. این یا برای مؤنث استفاده میشه و همچنان ده به خاطر خونکی آمده. خونکی یک مؤنث است و ده هم برای مؤنث استفاده میشه، یعنی به جای دی ده آمده. دلتا ټولګی دی، دلتا ټولګی دی. اینجا صنف است. دلتا اینجا، ټولګی صنف، دی به معنای است. موگ څه باید وکړو، موگ څه باید وکړو. موگ و یا موج ما، څه به معنای چه، باید وکړو باید بکنیم. ما باید چه کار کنیم. موگ څه باید وکړو، ما باید چه کار کنیم. موگ باید زده کوو، موگ باید زده کوو. ما باید درس بخوانیم. موگ و یا موج ما باید زده کوو، باید درس بخوانیم. تمامی افعالی که سابجکت و یا فاعلشان موگ باشه باید با واو ختم شود. همچنان که در این جمله ما داریم موگ باید زده کوو و در فارسی و دری هم ما داریم که ما باید درس بخوانیم. ما می نویسیم، ما می خوانیم، ما می رویم. تمامی افعالی که در فارسی سابجکت و فاعلشان ما باشه به ایم ختم میشه. همچنان در پشتو هم تمامی افعالی که فاعل و سابجکتشان موگ و یا موج باشه باید به واو ختم شود. موگ پښتو زده کوو، موگ پښتو زده کوو. ما پشتو یاد میگیریم. موگ پشتو و یا پښتو زده کوو، یاد میگیریم. موگ تاریخ او جغرافیا هم زده کوو و یا موج
تاریخ او جغرافیا هم زده کوو. ما تاریخ و جغرافیا هم یاد میگیریم. د ژبې زده کول په زړه پورې دنده ده. د ژبې زده کول په زړه پورې دنده ده. یادگیری زبان کار جالبی است. د ژبې زده کول یادگیری زبان زبان زده کول آموختن یاد گرفتن په زړه پورې جالب است. دنده کار و یا وظیفه ده به معنای است. موږ غواړو د نړۍ د خلکو کلتور وپیژنو. موږ غواړو د نړۍ د خلکو کلتور وپیژنو. ما میخواهیم فرهنگ مردم دنیا را بشناسیم. موږ و یا ما غواړو میخواهیم، در اینجا هم با واو ختم شده، غواړو به خاطر موږ میخواهیم د نړۍ به معنای دنیا جهان، د خلکو مردم ملت، کلتور به معنای فرهنگ و پیژنو بشناسیم، در اینجا هم به واو ختم شده. ما میخواهیم فرهنگ مردم دنیا را بشناسیم. موږ غواړو له خلکو سره خبرې وکړو. موږ غواړو له خلکو سره خبرې وکړو. ما میخواهیم با مردم صحبت کنیم. موږ غواړو ما میخواهیم له خلکو سره همراه مردم، خلکو مردم سره همراه خبرې وکړو، صحبت کنیم، مکالمه کنیم. آیا تاسو بیولوژی خوښوئ؟ آیا تاسو بیولوژی خوښوئ؟ و یا آیا تاسو بیولوژی خوښوئ؟ آیا زیست شناسی و یا همون بیولوژی را دوست داری؟ تاسو شما بیولوژی همون بیولوژی و یا بدریش میشه زیست شناسی. خوښوئ دوست داری، خوش داری؟ او زه غواړم ډاکټر شم. او زه غواړم ډاکټر شم. بله من میخواهم دکتر شوم. او به معنای بله، زه من غواړم میخواهم دکتر شم، دکتر شوم. غواړم با میم ختم شده، نظر به زه. دکتر شم، دکتر شوم. نن ورځ موږ کوم موضوعات لرو؟ نن ورځ موږ کوم موضوعات لرو؟ امروز چه موضوعات را داریم؟ نن ورځ امروز. موږ ما کوم به معنای کدام موضوعات لرو، موضوعاتی را داریم. نن ورځ موږ ریاضی، دینی علوم او ازبکی ژبه لرو. نن ورځ موږ ریاضی، دینی علوم او ازبکی ژبه لرو. امروز ریاضیات، علوم دینی و زبان ازبکی را داریم. نن ورځ به معنای امروز، ورځ به معنای روز هست. ما ریاضی، دینی علوم، ریاضی به همان معنای ریاضی است، دینی علوم، علوم دینی. ما در درس های صفت و موصوف و مضاف و مضاف الیه گفتیم که در زبان پشتو صفت و موصوف و مضاف و مضاف الیه برعکس زبان دری گفته میشه. برای مثال ما علوم دینی میگوییم و به زبان پشتو دینی علوم میشه. او ازبکی ژبه، در اینجا هم ما به دری میگیم زبان پشتو، زبان ازبکی، اما در زبان پشتو ازبکی ژبه میگیم. زبان پشتو لرو به معنای داریم. موږ له خپل ښوونکي سره مینه لرو. موږ له خپل ښوونکي سره مینه لرو. ما معلمان خود را دوست داریم. له خپل ښوونکي سره معلمان خود را، خپل به معنای خود، مینه عشق دوست داشتن لرو داریم. مینه کلمه ای است که همراه با لرل می آید برای ابراز علاقه و دوست داشتن. مینه لرو دوست داریم. موږ د خپل ښوونکو درناوی کوو. موږ د خپل ښوونکو درناوی کوو. و یا موږ د خپل ښوونکو
درناوی کو. ما به معلمان خود احترام میگذاریم. موگ ما د خپلو ښوونکو معلمان خود درناوی احترام کو میکنیم. احترام میگذاریم. درناوی کو احترام میگذاریم. موگ هغه څه اورو چې زموږ ښوونکي څه وایي. موگ هغه څه اورو چې زموږ ښوونکي څه وایي. و یا موږ هغه څه اورو چې زموږ ښوونکي څه وایي. ما به آنچه معلمانمان میگویند گوش میدهیم. موگ ما هغه څه آنچه او رو گوش میدهیم چی به معنای که زموږ ښوونکي معلمان ما څه وایي، چیزی که میگویند. خب شاگردان عزیز، این بود درس 4 از دوره جامع مکالمه زبان پشتو. امیدوار هستم که این دوره را بسیار با جدیت تمام تلاش کنید تا بیاموزید، مکالمه ها را از بر کنید و چندین و چند بار همراه خود بخوانید، چرا که مکالمه های بسیار کاربردی و مهمی هستند و امیدوار هستم که این درس هم براتون مفید بوده باشه. اگر از این ویدیو خوشتون آمده او را لایک کنید و اگر میخواین از ما حمایت کنید لطفاً چینل ما را به دوستانتان معرفی کنید. خپل ارمانونه پوره کړئ، کنه نور به تاسو د خپل ارمانونه لپاره وکاروي. رویاهای خود را برآورده کنید، در غیر این صورت دیگران از شما برای اهداف خود استفاده خواهند کرد. تا در آینده شما را به خداوند پاک میسپارم. دا خدای پامان.